ابا نه او بخونکی الله تعالی قنامه سلامونه ونکی هله میومنځه کوونکو ان شاء الله چ ټول روغ او جوړ ووسه اسلام خو نو روزنه ده دو لسم ټولګه مودې نن بهش پاډسم الوسط ولولو په دیل وسط کې به حدیث ولولو چې د مسولیت په اړی مونږ ته معلومات راکړی دي زکهونکو دغه الوقت په اتساله وختمی او همدارنګ یو پنځوسمه پانه کې راغلې دي او لیکل شوې دي مرکه لدی چې خپل دغه نوې لپاره پېکوز د کوونکو خبره دادا چې تل واسه هم یو ځل یو کته نو کو چې په تل واسه کې مونږ سره زده کړي وو زه مونږ ته ملاتړ لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کې کاګي تر څو زمونږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولرئ او له هغوس خبر خمن شي پتیل واست کې منګه د احاديثو د مشهور کتابونو په اړه معلومات ترلاسه کړل هغه مشهور کتابونه چې صحیح دی شپک مشهور کتابونه او د ترڅنګ د امام احمد بن حنبل مسند او همدارنګه د امام مالک مواتع کتابو یعنی کله د احاديثو په اړه او هر مشهور کتابونه چې ا حدیث فقراتول شیوی د حقي په ادمنګا معلومات ترلاسه کړل را دې چخلنویل واس پېلکو ګرانو ځکه وونکو په ننننی لوست کې به حدیث ولولو راوی به او پیژندونکو همدارنګا حکمت او ګټبي سره ولولو ځکه وونکو راځي ځه حدیث وللما بیا به راوی پیژندنه او د حدیث اشباري او دیني نورو موارد ته چپل واس کې ځاي پر ځای شیوي دي ورشو او مطالب بیل کړو عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كلكم راع ومسؤول عن رعيته فالامام راع ومسؤول عن رعيته والرجل في اهله راع وهو مسؤول عن رعيته والمراه في بيت زوجها راعيه وهي مسؤوله عن رعيتها والخادم في مال سيده راع وهو مسؤول عن رعيته قال فسمعت هؤلاء من النبي صلى الله عليه وسلم وأحسب النبي صلى الله عليه وسلم قال والرجل في مال أبيه راع ومسؤول عن رأيته فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رأيته رواه البخاري ذكر حديث بسهي بخاري كي رواية أو عبد الله بن عمر بن خطاب رضي الله تعالى عنه ده حديث رواية كده مرکه لدې چې د حدیث جباړ ته ورشو راځي چې دراوي په اړه هم معلومات ترلاسه کړو زکهونکو عبد الله بن عمر بن خطاب د باعثد په دریم کال کې گیدلې دي یا نړی تراغلې دي لسکلنو چې هجرت وک کله چې مسلمانان دې ته ارشو چې مکینه چرته لاړشي مکینه ولارشي ما دینې ته هم درنګ د بدر او د احد غزاه څخه د عمر د کموالې کبل یې څر شو زکه ډیر کوم نه و محمد صلی الله علیه و سلم ورته اجازه ورنکه چې د بدر او حمدارنګا د اوهوت په غزا کې ګډون وکي بیا د خندق غزا کې چې 15 لسکالانو به شریکت وکړډونی وکا او د خندق په غزا کې د محمد صلی الله علیه و سلم سره و زکهونکو عبد الله بن عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه بکلا د محمد صلی الله علیه و سلم په لونا او اثر تقبه او تر سنگي قیام الليل یا د تهجد یا د شپیل موز او تلاوت به ډیر کو د محمد صلی الله علیه و سلم نه ګر نش میر احاديث روایت کړی دي د و اتیا کلو په عمر په دوا او یم یا په دری او یم هجری کال کې وفات دا د عبد الله بن عمر په اړه معلومات چې تاسو عبد الله بن عمر رضی الله تعالی عنہ او پیجنده راځي د زيني کلمو معناو ته په حدیث کې زيني کلمې دې چې معنا باندې بایځانونه پوکړو راء سمانه شبون ساتن مسؤل او واکمن رايه ولا لاسلاندي خلک تر عیتوی مسئول یعنی پختل شوی او جواب ویمکه یعنی دات چې یو نفره مسولیت ورکول کیږي او بیا د حریصخه د حریص مسولیت پختن کیږي احسب ګمان او فکر موک دلته راوی وي چې ما ګمان او فکر وکړ چې بیا په ځباره کې دا خبره تاسو ته کوم فکلکم نو تاس ټول فکلکم نو تاس هر یو یا تاس ټول راځي د حدیث شباره از دكونکو عبد الله بن عمر رضی الله عنهما و ای محمد صلی الله علیه وسلم څخه می واوریدل چې وایلي تاسو هر یو رايیات لري او د خپل رايیات په حق له مسولیت پچا راييتواله دي او د خپل راييت مسول دي خاوند په کور کې راييت لري او د هغه راييت مسوليات لري ميرمن د خاوند په کور کې راييت لري او د خپل راييت مسؤوله ده خادم د خپل بادار د مال په اړه راييت لري او د خپل راييت مسول دي عبد الله بن عمر رضي الله تعالی عنه وی څو ګمان کوم چې محمد صلى الله عليه وسلم دا خبره هم وکړه یا فکر کوم چې بیا محمد صلى الله عليه وسلم موږ دا خبره هم واوریده چې زووی د خپل پلار په مالک دي رایت سيختند او باید د خپل رایت مسؤول وي هم دا رنګه په دې ټوګه تاسو هر یو د رایت سيختن او تاسو هر یو د خپل رایت مسولیت پغړه لری زه فکر کوم کو دا حدیث شریف جبرد یعنی دلته محمد صلی الله علیه و وسلم ما سبیت اشاره کړي د هر اغه مهمه مسولیتونه چې پټول نه کی اغه ځکه چې د حدیث شریف په ګټو کې به هر مسولیت تاسو ته خو واځي بیانو را دي د حدیث شریف حکمت په حدیث شریف کې څه حکمت چې محمد صلی الله علیه و وسلم اصحابو ته داسي یو خبره کړي ده ځکهونکو په اسلامي نړۍ کې یمن ټول انسانات تول مسل معنان بهدف نه دی پیدا شي هر انسان مسولیت لري که هغه نارینه وي که خزينوي پاچاوي که غداوي که خادم وي که مخدوم يعني ټول انسانان د اسلام د نظر سلری مسولیتونه لري او بهدف دې پیدا شي نو ځکه د اسلام مبارک دین هم په هر انسان باندې واجب او مسولیتونه اخی او په ادا کولو مکلف کړی دي کچیر ته ماته مسولیت راکول کیږي نو ځکه په هغه مکلفم چې هغه په خډول تر سره کړم ځکه ته چې د مسولیت راکول کیږي بیرته به الله تعالی د حساب او کتاب پورې زماسخه د هغه مسولیت پخت نه کوي نو ځکه زکهوند کو پر پچا باندې اسلام د خپل رایت په حق له مسولیت خېده یعنی کوم نفر امام مخالفه رایت د هغه په درایت په اړه د مسول دي همدارنګ پلار, مور مور پلار مرمنه او مور د اولادونه په اړه مسولیت لري یا اولادونه د مور او پلار په اړه مسولیت لري خاوند پر مېرمنه او مېرمنه پر خاوند باندې مسولیت لري یعنی په دې معنی چې ټول انسانان او ټول مسلمانان بهدف النيديپلاشیوي او هر یو ځان ته ځنګره مسولیت لري راځي د حدیث شریف غټوته ګراندو ځکهونکو مسولیت د ارزښت لقبل محمد صلی الله علیه و سلم تقدم مسولیت مثلا مصول اصحاب کرام توابره ولا او امت پری خدل نو ځکه دلته د مسولیت ارزښت په دې حدیث کې محمد صلی الله علیه و سلام اشاره کړيده په لومړی سره د حدیث کې یا په لومړی برخه کې محمد صلی الله علیه و سلام عمومي مسولیت ته اشاره کړيده یعنی په اجمالی ټوګای د خبره ذکر کړې چې كلكم راءن و مسئول ان رایتي یعنی تاسو ټول مسؤل اسید رایت په مقابلکم له هغه وروسته به محمد صلی الله علیه و سلام کله چې په عمومي ډول دا, دا خبره ذکر کړله بیا وروسته مهم مسؤلیتونه ذکر کړل چې په ټوله نه باندې ډیره اغیزکه لکه او دا ډیره مهمه مسؤلیتونه هم دي چې په ټوله نه کې باید په خډول تر سره شي لومړی مسؤلیت چې ډیر مهم دي د امام او پاچا دي هغه مسؤلیتونه ه دی چې byteArray ته ورته پاملرنه وشي همدارنګه د کورنۍ دوه دو مهم مسؤلین چې دی هغه پلار او مور دي د پلار او مور مسولیت لري د خپل اولاد په مقابل کې او دا ډیره اغیزه هم کوي ځکه چې فکرونه کې انسان تربیكيږي او ډیر موارد زده کوي یا همدارنګه خاوند او مېرمن د هغې مسؤلیتونه هم ډیر مهم دي چې byteArray ته پاملرنه وشي نو ځکه محمد صلی الله علیه و وسلم په لومړی برخه کې په کلی ډول مسولیتونه اشاره کړي بیا وروسته هغه مهم مسولیتونه چې په ټوله کې بای ټول لري هغه ته اشاره کړي او په حدیث په پا پای کې د عمومي مسولیت تینګار بیا تکرار کړي موږ چې تاسو ټول مسؤل استے چې ان شاء الله بیا رضوز هر یو جدا جدا په تفصیل ډول سره ولول لومړی مسولیت د امام او د باچا مسولیتونه ځکه کوم کو کله چې موږ د امام خبره کو یا د امام نوم معلومات لبطه پاتې امیر خلیفہ یا هغه څوک چې د یو مملکت یا د یو هیواد مسولیتونه په غاړه اږدي مهم مسولتونه د امام سيدي د دي دین اقامه امام باید دین اقامک یا پچا امیر او خلیفہ شرعی احکام باید فالیکړي یي عمل وکړي په عادل او انصاف سره حکومت وکړي په حقيقت حکومت کې دا مسولیت لري امام چې دوه ګړو ترمنځ عدالت قائم کړي د رایت عامه ګټې او همدارنګا مصلحتونه خوندې وساتي همدارنګ امن, امان امن و امان و دا دا او امان راوړي امن او امان وساتې دایمه مسولیت دی ژوند داسانتیاو برابرول او همدارنګ د خپل رایاټ په اړه د شفقت مهرباني او د خیر غوښتنې چلات یعنی دغه مسولیت نه ځنګړشيوی دی امیر ته د دې په مقابل کې امیر بیا مسؤل دی چې جواب ورکړي ځکه هر مسولیت چې الله تعالی موږ ترای کې په مقابل کې بیا موږ څخه پوښتنه هم کوي د حسابو کې تا پورسې رضوبله مسلې ته د بلار مسولیتونه ګراندز د اکاونټ کو پلار مور یا کورنۍ تاسو د کورنۍ د ارزښت په اړه په یو لسم ټولګي کې ولسل نوزکه د غپلار مور چدي مسولیت لري او د غمسولیت په ټولنه کې ډیر مهم دي او ډیره اغیزه هم کوي رازو د پلار مسولیتونه ځکه کومکو د پلار مسولیت ده د پلار مسولیت دا ده چې مېرمن او اولاد ته نفقه برابر کړي جامی او نور لګښت ورته برابر کړي همدارنګه د حقوي تعلیم روغتیا ته پاملرنه وکړي و ځکه په یوه کورنۍ جوړېږي نو پلار د مسولیت لري کله چې مشومان حقي کورنۍ کڼۍ ترازی د هغه تعلیم او تربيته توجه کی روغتیا ته توجه کی نفقتي ته توجه کی د حقي سربیره پلاردا مسولیت هم لري چې د خپل او اولادونو عبادتي اخلاقي او همدارنګ دغه موارد ته چې انسان په تربیې کې حقیقت هم باید جدي پاملرنه وکي په ځنګړي ډول د حغوی معنی تلاوات او دینی مطالعه ایته په عمومي توګه سربیات څوک توجه کوي د د ترسنګ له حغوی سره د رحمت شفقت او د خ او خواغ سلوک چلانده کوي یعنی دا د بلار مسولیت ته اولاد په خډول وروزی او ور سره مهرباني او پر رحمت باندې ور سره چلنډوک راځي د مور مسولیت نه ته سربیره پر دې چې بلار مسولیت لري مور هم مسولیت لري اسلام مور ته هم مسولیت ورکړي ځکهوند کو د مور مسولیت څه دی په کور کې د اولادونو په اړه مسولیت لري دا چې ناری نه یا خاوند د کور سره به هر وی په کارونو بوختوی نه فقلا ستراودي نو د دې د مور مسولیت د اولاد په مقابل کې ډیر درنيږي نو ځکه د دا کور داننه چاره سنبالول د اولاد روزنه د اخلاقي مفاسد څخه مخنیوي د ملما استقبال د ملمدرا ناوې دغتول موارد د د مور مسولیتي هم دا رنګه ځکهونکو خزه او خاوند یا مور پلار په کور کې ډیر مسولیتونه لري چې سره شریک دي نو ځکه کله چې مورپلار سره مسولیتونه کې شریک شو دلته دا خبره ډېره مهمه ده چې دغه مسولیتونه چې په خډاول تر سره شي مورپلار باید دی یو بل سره مشوره وکړي دی یو بل سره بشپړ تعاون او همکاري وکومک ولري او دداد تر سند یو بل سره همکاري او مشوره ډېره مهمه ده ځکه چې مورپلار دغه مسولیتونه چیلري دا په یو ځای په خډاول تر سره کی راځو د خادم مسولیت ته ځکهونکو په حدیث کې د خادم مسولیت هم ذکر شوې ده خدلته همغه د خادم مراد واخلو مقصد دا دي چې کارګران مزدوران یا په عمومي ډول یو لبل سر کارکونکي یعنی مونږ یو دفتر ته کارکو یا مونږ یو ځکی کارکو سره ګډ نو مونږ باید د خدمت امانات رښتینو ولې متقابل احترام خیر غوښتني او خو خوګي مسولیتونه په غاړه واخلو یعنی هر مسولیت چې مونږ ترکه ورکیږي باید په دغه سیمه مواردو کې په نظر کې ونیول شي ترڅو وکول شو د مينې او د ورور ولې په فزاکي دغه کارونه خبر په خډول ترسر شي اخیری مسولیت یا اخیری خبره مسولیت نه اخیری خبره هي سوق بیرهیت او به مسولیت نه نشته ځکهونکې هیڅ څوک یا هیڅ انسان دا څنګه د هیڅ مسؤلیتونه لري په موکلفو انسانانو کې د راييات او مسؤللره یو نسبی امر دی کې دا شی یو څوک په یو وخت کې خپل راييات او مسؤلیت لري او هم دا رنګ د بل چا تر راييات او مسؤلیت لاندي و. خدا هیڅ امکان نلري چې یو څوک چې داسې مسؤلیت نلرم ټول انسانان مسؤلیت لري هر انسان کې یوازې همي یعنی مثلا و چې زه یو تکي من تنهایی م یوازې م نو په دې صورت کې دا هم مسولیت دی د خپل بدن د غړو په اړه دا مسول دی ځکه بدان پومنګ باندې حق لري نوزکه حقیسته د چې منګه خپل بدن روغ وساتو همدارنګه پاک وساتو د عقيدي او د اخلاق له پلاوه منګه باید په ځان باندې شرعي احکام عمل کړو یا زما د غکړه وړو اخلاق د ټول په اسلامي عقيدي باندې برابرۍ همدارنګه د منہیات او منکرات څخه ځان وساتو ګره مسولیت لري کزو يم چې دې مسولیت ننلارم کورانې ننلارم بل سوګنلارم نه د خبرانه ده زدا خپل ځان په مقابل کې هم مسؤلیت لرئ تاسو هم یووازي یووازي د خپل ځانونو مسؤلیت لرئ او بلدا چې د الله پاک او د حقي د بندگانو حقوق باید لريات شي نوزکه لدی عمل په یوازې تووب کې هم انسان بدن در رعایت سيختند بدن د بدن غړی او هم د رنګ حواسي رعایت او د حغوی په حق لده مسؤل دي په قران کې هم راځي چې زمنګ زړه زمنګ لاسونه زمنګ دګر چې دي دا مسؤل دي په دې معنی چې موږ په لاس په جيبه باندې خبرې کوو نوزکه هر نیک عمل چې ترسره کوو نو زمنګ جوارح پکې سدي دخیل دي نږدې کمنګ په یوازې ځان هم مسولیت لرو د خپل د بدن د غړو او د حواس استکه موږ دا وزنګ د نن ورځ لپاره ان شاء الله چې د مسولیتونو په اړه مو خ۱ معلومات ترلاسه کړی تاسو ته هم که مسولیت درکول کېږي په خا دولتي تر سره کړی ځکه چې تاسو د هغې په مقابل کې جواب گو یاستې را به شم کورنې دندته زکهوند کو قرانه دنده ده دا چې درای مسؤل او رایت معنی سره رایت ستوي مسؤل ستوي او رایت ستوي هم دا رنګه د امام او پچا مسولیتونه کوم دي اول د پچا یا دونه په ځانګړې ډول د تل په حدیث کې شاویدا دا, دا ستاسي قرانه دنده شو زکهوند کول واست هم دلته پایته ورسید تاسو ټول په پا پاک لاس پارم علامه ملشه بل تاس د پیلوړان دی لنډه د مخلو